د ملکن لري پرته غریزه سیمه پلی کې د سیمنټ پلانټ لګولو په شخړه د ځمکې مالکان او ځایي خلک د یو بل خلاف شوي دي. د ځمکې مالکان دغه پلانټ د ماحول د تباهۍ سبب ګڼي او ځایي خلک یې د روزګار ذریعه ګڼي. بلخوا د محکمه ماحولیاتو لخوا رابلل شوي غونډه کې خلکو په یو بل ګزارونه هم کړي. تفصیل د ملکن نه د عمران زریاب په ریپورټ کې. د خیبر پختونخوا حکومت په مرسته کې یو اړخته په اسفات موټروي کار تیزی سره روان دی، نو بل اړخته د منصوبې سره د سیمې ته د ترقۍ نوري منصوبې هم را روانې دي. وجه دا ده چې د موټروي جوړېدو سره فاصلې هم لنډیږي او د وخت او پیسې بچت هم کیږي. ځکه خو د سیمټو یوې شخصي کمپنۍ د ملکن غریزه سیمه پلی د پلانټ لګولو لپاره غوره ځای ګرځولې دی، خو ولې لا تر دې دمه یې د ځمکې مالکان اعتماد کې نه دي اخیستي. خو بیا هم د سیمټو کمپنۍ ضلعي انتظامیې او د محکمه ماحولیاتو په مرسته یو مشاورتي غونډه وشوه چې پکې د سیمې خلکو د ځمکې مالکانو او د سیاسي ډلو مشرانو ګډون وکړو. په دې موقع د محکمه ماحولیاتو ډایرکټر جنرال محمد بشیر خان خپل خبرو کې ویل چې محکمه ماحولیات د منظورۍ په وخت د ټولو آلاتو جایزه اخلي او چې کوم ځای مناسب وي هلته د پلانټ لګولو اجازه ورکوي. هغوی زیاته کړه چې په دې لړ کې به د سیمې ټول مشران، د ځمکې مالکان او د سرکاري افسرانو مشترکه کمیټې جوړول شي چې د دې مهم مسلې حل پیدا شي. غونډې ته د ځمکې مالکانو خپل وینا کې ویل چې د سیمټو پلانټ لګولو سره به دا سیمه د ماحولیاتي آلودګۍ سره مخ شي، چېرته چې د رنګ پلانټونه لګېدلي هلته د ځایي خلکو ژوند د ستونزو سره مخ دی. د ځمکې مالکانو د کمپنۍ پلانټ لګول رد کړل او ویل چې د دې په ضد به تحریک شروع کوو. بل اړخ ته د پلی ځایي خلکو د کمپنۍ قایمولو په حق کې اعلان وکړو. نو د روانو خبرو په دوران په دستوره کې خلکو په یو بل ګزارونه وکړل او حالات بې قابو شو. خو ولې د لیوي ځوانانو په مداخلت او د ضلعي ناظم په زارۍ جګړه ختمه شوه. که چېرې دا مسله د خبرو اترو له لارې حل نه کړې شي نو د یو لوی تصادم یره موجود ده. باید چې ضلعي انتظامیه دې لړ کې خپل حق ادا کړي. عمران زریاب، خیبر نیوز، پلی ملکن.